بسم الله الرحمن الرحيم سيغوي كلاسيك ساينس تي چپٹر نمبر 6 تي بدي کي ٽاپڪ تي ڊيفيوژن تي خبر جان پوهي ڊيفيوژن ستو دابا تاسو په کلاس 8 ساينس کې بمو آهي په کلاس 9 کیمستري کې بمو آهي ڊيفيوژن دي ته ساده الفاظ وته يو سړي اتر لګولې يا سپري کړلې په دې دروازه دې شي رن نوت ٹھیک ده په دې دروازه دې شي رن نوت نو تقریبا 30 40 سکند بعد د چې کوم سپری یا اتر لګوللی د دې دا کوم بین چې دې دا چې خورشي په ثابته کمره کې پوښ وي نو دا کوم سمیل چې تاسو دې پوزي تراشي نو په کومه طریقه چې دا راځي په دې کې یو عمل کیږي هغه عمل تاسو وي ډیفیوژن واسه پوښ وي واسه وبدي وبا وبا تاسو په یوزي ور پرې دی په یوزي کې دا وبا چې دې سیوا دی نو دا اوبه به کوشش کوي چې زه د دې زیات ځینه هغه ځای ته لاړ شم په کم ځای کې چې د اوبه کمی دي نو دې پروسس ته څه وایي ډیفیوژن پوه شوې زه چې تاسو ته کوم سبق وایم د دې خلاصه دا وه اوس ورته غوږ کېږدئ تاسو په کتاب کې دا څنګه ورکړلی شئ کوی ګیسز آر میډ آف آ پارټیکلس د ګیسز خبره کوي کم ګیسونه چې اوس زموږ سره دا هوا چې ده چلیږي نو دا هوا چې ده دا زموږ سره ټول ګیسز دي اوس دا ګیسز چې دي د یو ځای نه بل ځای ته ځي اوس چې په کوم ځای کې ګیس دی نو دا ګیس په یو ځای نشي ایسارېدی بغیر د څه نه چې تاسو په سلینډر کې واچوئ یا تاسو پوکڼۍ ته ډکه کوي یا د ګاډي ټیر دی هغه تاسو ډک کوي نو دا ګیس صرف په دغه ځایونو کې ایسارېږي دا ګیس چې کله په کولاو ځایونو کې نو دا ګیس چې دی دا د پارټیکل نه جوړ دی د ذراتو نه د دې خپل ذرات دي نو دا ګیس په دا کوشش کوي چې زه د یو ځای نه بل ځای ته لاړ شم ٹھیک ده که فرض کړه دا ګیس تاسو په سلینډر کې بند کړی دی نو د سلینډر دننه طرف ته چې کوم والز دي نو د دې ګیس د پارټیکل د هغې سره جنګیږي د ګاډي ټیر دی باقي ټوپ دی باقي تاسو هوا اچولی ده نو دغه هوا چې ده د دغه ټوپ د دې والز دننه طرف ته کوم والز شې دي د هغې سره جنګیږي پوه شوئ نو ګیس پارټیکل همیشه دا کوشش کوي چې زه د یو ځای نه بل ځای ته لاړ شم خو چې په کوم ځای کې دا ګیس پارټیکل سیوا دي دی به هغه ځای ته ځي په کوم چې ګیس پارټیکل سری کم دي پوه شوې نو شې کوی دیز پارټیکلز آر پارټ اپارټ د دې خبرې مطلب دا دی ګیس کم پارټیکل چې دي دا د یو بل نه لري لري لکه اوس پرځ کوم سره سالډ دی او سی سخت دی نو دا غي پارټیکل داسې پراته یې یو بل د نږدې په مس کې سپیس نه اوس کم ګیس کم پارټیکل چې دي نه هغه د یو بل نه لري یې لکه په مس کې کافی سپیس ډیر بل ها جی په مس کې دونه سپیس ته نو دا د یو بل نه تختی یو په یو طرف ځي بل په بل طرف ځي دې ته رینډم موومېنټ وایي چې په کوم طرف لاړ پوه شوې پوه شوې کوی کانسټنٹ موشن کانسټنٹ مونږ دې ته وایو چې یو سیس په کوم حالت باندې هغه ته مونږ وایو کانسټنٹ چې دوی چې د پوزیشن نشي بدلولې هغه ته وایي کانسټنٹ موشن ویلې کیږي حرکت د دې خبره مطلب دا دی ګیسز کم پارټیکل چې دي دا به همیشه په کانسټنٹ موشن باندې دا به همیشه ګرځي دا به ځي ودرېږي نو دې پر پوه شوې ها پوه شوې کوی بیا وای ګیسز کین ایزیلی مو فرام ون پلیس ٹو انادر پلیس ګیسز کم پارټیکل چې دي دا په اسانۍ سره د یو ځای نه بل ځای ته ځي څنګه ځي تاسو چې سوچو کې کله چې سری چلی کې بیا څنګه چلی کله سری دا غتر پر ځي کله دې تر په کله د وخت په واکه کله کپړې په واکه پوهې گئی نو دې ډایرکشن معلوم نه ده هوا دې تر پر راشي خو به تاسو ته پته نه چې هوا د کم تر پر راځي پوه شو خبره نو ګیسز پارټیکل چې دي هغه به اسانۍ سره د یو ځای نه بل ځای ته څه کوي حرکت کوي ٹھیک شو خاصې کوي اوس د دې ډیفینیشن لیکل نه ډیفیوژن ډیفینیشن څنګه څه کوي ګیسز ګیسونه کین مو حرکت کولې شي فرام هایر کانسنټریشن کانسنټریشن دې ته وای چې کله یو سیس په یو ځای کې سی وای پوه شو خبره چې کله یو سیس په یو ځای کې سی وای ناګه د مونږ وایو هایر کانسنټریشن د زیات ځینې بده حرکت ته کم ځی تا لوور کانسنټریشن په کم ځی کې چې یو سیس کمی نو ګیس پارټیکل چې په کم ځی کې سی وای دا به کوشش کوي چې زو د دې ځینې کم ځی ته لاړ شم چې په کم ځی کې دا ګیس پارټیکل نشته ٹھیک ده اکثر پاس کا پټه دی باقي پودینه دا باران شو تاسو په دغه لار باندې بیا ځي په تاسو باندې به د پودینه بین لګي دا ډیفیوژن ده خو شو به بل مثال مې لر کو د اتر او د سپری 30 40 سکند ما په تاسو باندې چې دی هغه بی لګي نو دا سره دا ډیفیوژن ده خو شو خبر واري ها پوسه کوي واز دا ډیفیوژن پر څه کیږي اگر ځین لیکوئډز لیکوئډز مطلب اوبا په وګم ډیفیوژن کیږي
ځکه چې اوبه د زیات ځي نه کم ځي ته ځي او د هغې نه علاوه به څه کې کېږي په ګیسس کې. تاسو له احسان مثال درکړلی شئ کوی ایروما آف فوډ. ایروما ویله کېږي خوشبو. آف فوډ د خوراک کله چې په کور کې بریانی پخېږي په کچن کې خو دا بین چېرته ځي کمرو ته ځي نو دا چې په کوم عمل باندې ځي نو دې ته څه وایي ډیفیوژن. دا د بخاراتو په شکل لچوتېږي دا بخارات ګرځي دا ګیسس دي دا ګرځي زمونږ په دې پوزه کې دلته کې خلیې دي سیلونه دي نو هغه دا بین چې دی جذب کړي نو مونږ ته پته ولګېږي چې څه پخېږي. ٹھیک ده اوس پخلی په برجهانه کېږي خو تاسو په کمرو کې دا بین په تاسو لګي نو تاسو دا سوچ کړلی چې دا څنګه راځي دا بین په کومه طریقه راځي نو دا کوم پروسیس چې دی نو دا کته سوی ډیفیوژن. تاسو له په دې کې اگزامپل درکړلی دی اوبو وکې دی دا یو ګیلاس دی دا ډراپر دی په دې ډراپر باندې تاسو دې رنګ پرېښو رنګ ډای مالیکیول ډای مونږ رنګ ته وایو په دې اوبو کې تاسو چې رنګ پرېښودو دا زموږ سره واټر مالیکیول دي نو اوس په دې ځای کې د دې رنګ دا کمې قطرې چې دي دا ډېرې دي. ٹھیک شو نو ما تاسو ته وي اوبو او ګیسز دا چې په کم ځای کې سیوا دی دا به هغه ته کوشش کوي چې په کم ځای کې سره کم دی نو په دې ځای کې دا سیوا دي او لاندې کم دي نه نو سې کوی دي چې دا څنګه کوي مومنټ ټو لوور کانسنټریشن نو دا هایر کانسنټریشن نه چېرته راغلی لوور کانسنټریشن دی دا ټول ځای ډکړلی نه په دې ځای کې څه کوي ټول ځای سره نو د ډیفیوژن په ذریعه باندې په دې ثابت ګیلاس کې که تاسو خیال وکړئ د دې ثابت اوبو دا رنګ بیا څه شي هغه شن شي که تاسو دروازه شربت واچوئ بیا څنګه شي ټولې اوبه سرې شي که نه پوهېږې بخی نو په دې ځای کې دا ټول ګیلاس دی نو دغې رنګ دی قطرو نه څه شوی دی ډک شوی دی نو په دې ځای کې لیکل دی ډیفیوزډ ایونلی. ډیفیوزډ ایونلی مطلب دا دی ټول ایریا سره کور کړل. ٹھیک شو نو دا زموږ سره دی ایکویلیبرم. ایکویلیبرم مطلب دا دی چې کله هر سره بالکل بیلنس شي مطلب دا دی په ټولو اوبو کې دا کم ډای چې دی کم رنګ چې دی خور شوی دی نو دغه ته چې دی مونږ ډیفیوژن شوی دی خو په ایکویلیبرم باندې شوی دی اوس پوه شوی وکې دی ډیفیوژن مونږ دې ته وایو که زموږ سره ګیسز مالیکیول یا ګیسز کم ذرات یا د اوبو کم ذرات دا چې کله په یو ځای کې سیوا وي نو دا د سیوا ځینې مومنټ کوي کم ځای ته ځي چې په کم ځای کې دا کمی اوس پوه شوی نو دې ته ویلی کېږي ډیفیوژن. دا په ګیسز کې کېږي او د هغې نه علاوه په اوبو کې کېږي یا د اوبو په شان کم نور سیزونه دي په سالډس کې دا نه کېږي. سالډ سره لکه کم څه چې سخت دی دا بوټ دی دا دی دا کپڑی دي ټیک شو د خوراک سیزونه دي نو په دې کې چې دی دا نه کېږي. ٹھیک شو خو کم سیزونه چې بخارات چوتېږي بخاراتو په شکل د هغې خوشبو تاسو محسوس وي یا د ګیسز یا د اوبو د وجنې بل ځای ته ځي نو دا زموږ سره سره ډیفیوژن دی. په دې باندې پوه شوئ؟ په دې پسې ورپسې لیکچر چې انشاءالله به وکړو.